سلامونه کابل کې د مقام شپږ او پیښور کې شپږ نیمه شوه د بی بی سی نړۍ د وخت نه خبرونه کوم. کابل کې یو ځانمرګي درې کسان وژلې د حال کې چې افغان پلازمینه کې سلګونه کسانو د غزنی او روزګان هزاره میشتو سیمو کې د طالبانو بریدونو پر وړاندې احتجاجي لاریونونه او د حکومت لخوا د عمل غوښتنه کړې. کاری تجربه شرکتونه او بیلابیل ادارې ورته کارګمارانه کې خورا ارزښت ورکوي. موږ له بیلابیلو داسو کسانو سره خبرې کوو چې له پوهنتون فارغېدو سره څنګه او څومره ستونزو سره مخامخ وي. خبرونه کې دا هم لرو. کالیفورنیا کې لګېدلی ځنګلیز اور اوس د امریکا تاریخ کې تر ټولو مرګونی بلل کېږي چې له امله یې 1 کسان وژل شوي او 200 نور لا ورک دي. او د جالي خبرونو بربندولو په اړه د بی بی سی یو پلټنې د روسیې له لوري داسې ناسم معلومات سپړلي چې ښایي له امریکا سره ترینګلتیا زیاته کړي. جور تازه نن دوشنبه د نومبر 12 نیټه ده. خبرونه کې بیلابیلې کیسې را سره شته، نو هیله ده تر پایه را سره اوسئ. د افغانستان لویدیز فراه کې چارواکي وایي خاک سفید ولسوالۍ کې د طالبانو او سیمه ییزو پولیسو ترمنځ نښته کې 13 سیمه ییز پولیس او 6 ملکي وګړي وژل شوي دي. رپورټونو کې ویل شوي سیمه ییزو پولیسو دغه سیمه پریښي او جګړه اوس پای ته رسېدلې ده. د فراه په مرکز کې به د بیګا شپې له درنې جګړې وروسته اوس وضعیت آرامه بلل شوی دی. طالبانو د دغه ښار پر کمربندي پوستو ډله ییز بریدونه کړي وو. بل پلو کابل کې یو ځانمرګ برید د چارواکو په وینا 6 کسان وژلي او 40 نور یې ټپیان کړي دي. دا پیښه له استقلال ښوونځي او لیسې او د غرز ګلبهار سنټر سره نږدې شوې. داسې حال کې چې سلګونه هزارګانو کابل کې احتجاجي لاریونونه کړي او د غزنی او روزګان هزاره میشتو سیمو کې د طالبانو بریدونو په وړاندې د حکومت د لا ډیرو ګامونو غوښتنه کړې ده. سید ولی ناصر پرې له کابله رپورټ لري. تیره شپه لاریون د کابل لویدیز دشتې برچې سیمې پیل شو. لاریونوالو 10 کیلومتره مزل وکړ او د شپې 3:30 بجې پښتونستان ورته راورسېدل. ولسمشرۍ ماڼۍ ته څیرمه که چارواکي ویښ وي د لاریونوالو غږونه یې حتما اورېدلي. لاریونوال وایي پر خاص روزګان، جاغوري او مالستان ولسوالیو د طالبانو له بریدونو اونۍ اوړي خو دولت چپه خوله دی. ما در جاغوري او مالستان فعلا با یک فاجعه انسانی روبرو هستیم. فاجعه انسانی که حکومت موږ په جاغوري او مالستان کې د انساني فاجعه سره مخ یو. حکومت خپل نه دی غوښتي چې مخه یې ونیسي. لشلو ډیر ورځې وزي چې د روزګان لخوا جګړه پیل شوه خو هلته هیڅ د حکومتي عملیاتو امر نه دی شوی. د تیر شپې لاریون نن ورځ ته هم وغځید. لاریونوالو د کابل او پولیټکنیک پوهنتونونو دروازې هم وتړلې خو دفاع وزارت وایي د جاغوري، مالستان او خاص روزګان ولسوالیو ته کافي اندازه ځواکونه استولي او په دې اړه بې پروا نه دي. متأكد باشئ چې دشمنان مردم افغانستان ارزوشونه د تاسو ډاډه اوسئ چې ساسي دښمنان به په جاغوري او مالستان کې نه بریالي کیږي. جاغوري ته همدانند کمانډو 15 او د ملي امنیت ځانګړو ځواکونو سلويخ سرتيري الوتکه کې رسیږي. دوی لزان سره اړین مهمات هم وړي دي. تر اوسه پورې په یادو دریو ولسوالیو کې د مرګ ژوبلې کره شمېره نشته. د افغانستان د بشر حقونو کمیسون ویلي درش په ملکیان په خاص روزګان ولسوالۍ کې مړه او ټپیان شوي. پر جاغوري ولسوالۍ هم د طالبانو په برید کې د 10 کمانډو ځواکونو او 15 ملکي کسانو د مرګ ژوبلې راپورونه ورکړل شوي دي. سید ولی ناصر، بی بی سی، کابل. افغانستان کې د تاوتریخوالی دغو پیښو په اړه نور معلومات کولی شئ د بی بی سی پښتو په البته ویبپاڼه کې ومومئ. ورتلی شئ، تازه حال یې هلته موندلی شئ. بی بی سی پښتو ټکی کام ته ورشئ. خبرونه کې یو څو نور لنډ خبرونه.
د اسرائیل لومړی وزیر بنیامین نتنیاهو د خپل هواد لامنیتی کابینه سره ویني یا ګوري چې په غزه کې د خپل ځنګړو ځواکونو پر عملیاتو خبري وکړي. په دې عملیاتو کې یو اسرائیلی ډګرمن د حماس قماندان او شپږ نور فلسطینیان وژل شوي. د پیښې وروسته دغه تړون چې غزه کې اوربند ټینګ کړي له خطر سره مخامخ دی. ملګرو ملتونو غوښتنه کړې روهینجا کډوالو ته د لار پرانیستل شي چې میانمار کې خپلو کلیو ته ورستانه شي، مخکې له دې چې د ستنېدو یا نه ستنېدو پرېکړه یې وکړي. شاوخوا 2000 کډوال تیر کال خپلو مینو کې د میانمار پوځ لخوا له ځپلو وروسته اوس بنګلادیش کې له پولو سره د سیمې اوږدو کې اوسېږي. تمه ده د کډوالو لومړۍ جوپه دا اونۍ ورستانه شي. د سریلانکا دریو ملي ګوندونو د پارلمان لنګولو په اړه د ولسمشر سیرسینا پریکړه ننګولې ده. دوی د خپل هواد سترې محکمې ته غوښتنلیک وړاندې کړی او غواړي د پارلمان لنګول او د لومړي وزیر ویک ریمی سینګا لرې کول د ناقانونه اعلان شي. او یو اسرائیلي محکمې امر کړی د کروندو یوه 50 کلنه څارګره د بند کې وساتل شي چې مځکنیو توتو کې د ستنو په ننایستلو تورنه شوې وه. د ککړتیا د خوړو په اړه پراخه ویره پارولې وه او د سنت ته یې له $100 میلیون زیات تاوان وراړولی و. دا مېرمن چې مایو چین نومیږي که محکومه شي له 10 کالو بند سزا سره مخامخ ده. پر دندو او کارګمارنې لپاره کاري تجربه بنسټیزه، بلکې که لنډه کاري مخینه او یا هم اوږدمهاله مهارتي بلاتیا او تجربه وي، کارګمارونکي شرکتونه او ادارې تل کاري تجربو ته په پوره ارزښت ګوري او همدا ښایي د یو چا د کاري ژوند پیلامه هم شي. خو کاري تجربه د بیلابیلو سیمو او هیوادونو ترمنځ توپیر لري. ځینې هیوادونو کې د پوهنتونونو زده کوونکي د خپلو زده کړو وروستیو کلونو کې پر کاري تجربو ځانونه بوختوي او د همدې چارې لار ورته پرانستل کیږي. سامی خان اروپا او جنوبي اسیا سیمه کې د پوهنتون کاري تجربو توپیر ته د خپل رپورټ کې کتنه کړې. هر کال 2 میلیونه خلک د برتانیا له مختلفو یونیورسيټونو فارغيږي او وروسته په کار پسې سرګردانه ګرځي. په دې کې اکثر ته ویل کیږي چې د کار لپاره کافي تجربه نه لري. ما د مانچستر په پوهنتون کې لیسانس ترلاسه کړ او د خبريالۍ په برخه کې مې هم ماستری کړې، خو لا هم د دندې موندل راته ګران کار دی ځکه زه وارد مخه کاري تجربه نه لرم. خو د زده کوونکو لپاره څومره ګټوره ده چې د کاري تجربې لپاره وړیا کار وکړي؟ زه فکر نه کوم چې په دې اوسني حالت کې به تاسو د دې تمه کولای شئ چې یو چیرته لاړ شئ او کار وکړئ. اصلي خبره دا ده چې که تاسو مارکیټ ته لاړ شئ، تاسو باید یو ځانګړی شی ولرئ چې د وړیا کار لپاره یې وړاندې کړئ او د تجربې د ترلاسه کولو لپاره د کار زمینه درته برابره شي. تاسو باید داسې استعداد ولرئ چې نور زده کوونکي یې ونه لري، بیا نو تاسو په لوبه کې تر نورو وړاندې یې. کله چې زه په پوهنتون کې وم، ما د تجربې لپاره کوم کار نه وکړی. اوس پښیمانه یم ځکه چې اوس باید کاري تجربه واخلم او ډیره برخه یې ویډیا هم ده. زه 23 کلنه یم او باید د ځینو شیانو بیا پرې کړم. که ما د پوهنتون پر مهال کاري تجربه اخیسته وای، نو اوس په اړه نه وم چې د کاري تجربې لپاره کار وکړم. زه تیر کال له پوهنتونه فارغ شوم، خو اوس هم لمانه د کاري تجربې پوښتنه کیږي. زما کاری تجربه ډیره عالی وه. یو فرصت و چې له ښو خلکو زده کړه وکړم. نه یوازې د ژورنالیزم استعداد پیاوړی کړم، بلکې په همدې مسلک کې له نورو خلکو سره اړیکې هم پیدا کړم. له داسې کسانو سره مې اړیکې پیدا کړې چې 25 یا 30 کاله تجربه لري. دا سمه خبره نه ده چې وایي د کاري تجربې پر مهال پیسې نه ورکول کیږي. زه پوهیږم چې موږ پیسو ته اړتیا لرو، خو کله کله داسې فرصتونه د کاري تجربې پر مهال برابرېږي چې په پیسو یې نشئ اخیستای. د کاري تجربې یو بل ګټه دا ده چې د ځینو محصلینو خپل کارځای نه خوښیږي. ما له یوې محصلې سره خبرې کولې چې قابلګي لوستله او د یوې اونۍ کاري تجربې نه وروسته یې خپل کورس بدل کړو. هغې فکر کاوه چې دا کورس د هغې لپاره نه دی. که تاسو کاري تجربه ونه لرئ، د پوهنتون له سنده څه نشئ زده کولی. دا زما لپاره یو لوی څه و. زه خوشحاله یم چې کاري تجربه مې واخیسته او پوه شوم چې دا مسلک زما لپاره نه دی. ما د یوې قابلې په توګه له کار کولو خوند نه اخیست. هر کال ډیر کسان له یونیورسيټونو فارغيږي، خو هغه څوک چې کاري تجربه نه لري کار ورته په مشکله ملاويږي. کمپنۍ وایي چې د چا سره کاري تجربه نه وي، هغوی له پیسې لګي ورکوي.
د خو دلته بریتانیا کې د هغو زده کوونکو په اړه ریپورت و چې سامی خان چمتو کړی و چې له پوهنتونونو فارغیږي او د کاري تجربو په لټه کې وي. خو په افغانستان کې د هغو زده کوونکو لپاره چې کاري تجربه نه لري د دندو موندل څومره ګران دي؟ په همدې اړه نورګل شفق په کابل کې دو پوهنتوني زده کوونکو ایمل همدرد او احمد حنفي سره خبرې کړي دي. ادارو کې چې هغه هلته ځي د دوی دغه جرات ته په ډېره وړه سترګه کتل کېږي. په نړیواله سطحه هغه څه چې معیار دی د یو محصل لپاره هغه وړتیا ده نه سین، خو په دې هېواد کې سین ته ډېره ترجیح ورکول کېږي. حنفي صاحب، تاسې فکر نه کوئ؟ همدرد صاحب وویل، خو کله چې کاري تجربه څوک ونه لري نو یوې ادارې کې یو خو تیوري ده چې درس وایي، بل دا دی چې عمل کې یو څه باید هلته وکړی شي. فکر نه کوئ چې دا رښتیا هم یوه ستونزه ده؟ بله، په واقعیت سره که نن ورځې دا مشکل ته وګورو، د هر ځوان سره دا مشکل دی. مثلا که د فرضیه په حساب ووایم، کله چې خپله پوهنتون ته داخل شوم، آینده مې چې ځان سره سنجولی چې دا به څنګه شي. تجربه کاری خو ضرورت ده، اول اصل ده. په هر دفتر چې ځي وایي کوم ځای کې د کار کړه یا څومره تجربه د کاري لري. نو فعلا افغانستان کې د ځوانانو لپاره تجربه د کاري هېڅ که په واقعیت کې وګورئ نشته، موجود نشته. کله چې یو ځوان فارغیږي، هغه ونشي کوه چې یو ځای کې مستقر شي، نو هغه په اصطلاح هغه کېږي اواره کېږي، خپل د ژوند هدف له لاسه ورکوي. یعنی تاسې وایئ چې څلور کاله یو زده کړیال درس وایي، نو ښه ده چې ورپسې چې کله فارغ شي کار هم ورته پیدا شي. همدرد صاحب، تاسو ته به راشم، کله مو یعنی تاسې اوس هم محصل یئ، هڅه مو کړې ده د زده کړو تر څنګ چې یو چیرې د کاري تجربې ترلاسه کولو لپاره یو چا ته ووایئ؟ نه، تر اوسه مو د دې هڅه نه ده کړې. ولې فکر کوئ چې لا وخت شته دی درته؟ څنګه زه د دې درسونو سره بوخت یم، په دې باب مې فکر نه دی کړی چې زه باید یو چیرې کار وکړم. لومړی باید دغه د خپلو درسونو پایله که هغه په پنځو میاشتو کې وي او که په یو کال کې وي هغه معلومه کړم، وروسته په دې باب فکر کوم. یعنی تاسې فکر کوئ چې لا وخت درسره شته دی، کله فارغېدو ته نږدې شوی بیا به کاري تجربې لپاره یو چیرې عریضه؟ زه شخصا دا فکر کوم، کېدای شي نور ځوانان د ما په ډول فکر ونه کړو، هغه بېل فکر. نور ملګري دي څنګه؟ تاسو سره خو به نور ملګري هم وي په ټولګي کې، هغوی هم تر اوسه ګرځېدلي دي کله کاري تجربې ترلاسه کړي؟ بله شته، ځینې ځوانان شته. ځینې ځوانان د مکتب په دوره کې مثال کوم مهارتونه چې ما ذکر کړل لکه د انګلیسي ژبې او کمپیوټر، هغه دو فارغ شوي دي له دوی مهارت څخه، نو هغه دو به زیاتره کسان چې دي ځینې ځو کې وظیفې لري. یعنی هغه ځینې وظیفې دي که مثال معاش ورته قایل نه دي، اما دید خوشحاله په دی دي چې زه تجربه د کاري ترلاسه کوم، چې آینده کوم ځای کې که زه مقرره کېږم حداقل یو سند مال است کې چې ما مثال دوه یا درې کاله په دغه ریاست یا دفتر کې مې کار کړی ده. ځینې خلکو سره ډېره زیاته مننه. نورګل شفق کابل کې له د پوهنتون له دوه زده کوونکو سره پر کاري تجربې خبرې کولې چې هلته ډېر زده کوونکي کله چې له پوهنتون نه فارغېږي د خپل کار او راتلونکي ژوند په اړه اندېښمن وي چې څنګه به دوی وکولی شي دنده عمومي. نو له بي بي سي نړۍ دا وخت کې زموږ سره ملګري یې. له دې خپرونې یو ساعت وروسته زموږ روډي پښتو خپرونه هم پیلېږي چې په افغانستان کې د وروستیو نامنیو د ډېرېدو په اړه ځانګړی بحث هم پکې شوی. دا بحث نن متین سمسور وړاندې کوي. د افغانستان پر اووه نیمو او د پېښور پر اتو بجو د بي بي سي پښتو راډیو ماښامنۍ خپرونه پیلېږي. نو هیله ده وخت مو په یاد وي او واورئ. بي بي سي پښتو تلویزیون دا نړۍ د وخت خپرونه کې اوس لږ دمه کوو چې بېرته سره نږو. د لوبو خبرونه او دغه راز بېلابېل رپورټونه راسره شته، راسره اوسئ. د بي بي سي پښتو نړۍ د وخت بیا هم ستړي مشي. د نن د سر خبرونو مو یو ځل بیا، افغانستان لویدیز فراکه چارواکي وایي خاک سفید ولسوالۍ کې د طالبانو او سیمه ییزو پولیسو ترمنځ نښته کې ډېر سیمه ییز پولیس او شپږ ملکي وګړي وژل شوي چې ښځې او ماشومان هم پکې دي. کابل کې بیا یو ځانمرګي برید شپږ کسان وژلی او شل نورې ټپیان کړي. د پیښه له استقلال لیسې او ګلبهار سینټر سره نږدې شوې، داسې حال کې چې سلګونه هزارګانو کابل کې، غزنی او اورزګان کې د طالبانو د بریدونو پر وړاندې احتجاجي لاریون کړی او له حکومته یې د عمل غوښتنه کړې. د
د کالیفورنیا والی ولسمشر ترامپ هڅولی هغه ځنګلي زور ته ځواب کې د لوی ناورینی حالت اعلان کړی چې دغه ایالت کې یو دیرش کسان وژلي دي. دا غوښتنه یوه ورځ وروسته له هغه کېږي چې ولسمشر ترامپ کالیفورنیا ته د پانګې درولو غوڅندنه وکړه او د اور لګیدنو پړه یې پر ناوړه ادارې اچولې ده. ویجاړ شوي ښارونه د کالیفورنیا د تاریخ په تر ټولو وژونکي ځنګلیز اور کې ټول لوله پښوي. په همدغو ایرو کې دوی په کار بوخت دي. دنده یې ډیره نازکه او خواشینوونکې ده. هڅه کوي د ژوندیو پاتې شوو کسانو لپاره ځوابونه ومومي. دوه زامن او دوه لمسیان مې هلته دي. هیڅ ترې خبر نه لرم. نه پوهیږم چې ښه به وي که نه. تشغورل شوو کسانو دغه مرکز کې مې وکتل. دلته هم نه و. نه پوهیږم چیرته ورپسې وګورم. تمه لرم چې له دغې غونډۍ به راکته شي او زه به یې ووینم. ډېر بد حالت دی. کړکیچ لا پای ته نه دی رسېدلی. نږدې 2.5 لک کسان تښتېدلي. 80,000 اور وژونکي د انسانانو او کورونو په ګډون د هر څه د ژغورلو هڅه کوي. امریکا کې سږ کال ځنګلي زور دومره سیمه سوځولې لکه بلجیم او لوکزامبورګ چې سره ګډ کړي. کالیفورنیا تر پخوا اوس ډېره توده او وچه شوې. نو د اور لمبې هم په چټکۍ خپرېږي. دا عادي نه بلکې بیخي غیر عادي خبره ده. همدا غیر عادي حالات ښایي د راتلونکي 15 او ان 20 کلونو لپاره دوام وکړي. او له بده مرغه ساینس هم راته همدا وایي چې وچکالي، تودوخه او دا ټول شیان بلا هم ډیریږي. د دغه لوی ناورین پر مهال ولسمشر ټرمپ ګوتڅنډنه کړې چې که کالیفورنیا کې د ځنګلونو ادارې کې خواله رانه شي نو بودیجه به پرې کموي. د اور وژونکو د ټولنې مشر دا شرمناکه، ناپوهه او سپکوونکې خبر بللې. له یوې لنډمهاله چوپتیا وروسته به هغه بادونه بیا چټک شي چې اور هره خوا خپروي. لا نور کورونه او ژوندونه له ګواښ سره مخ دي. د کالیفورنیا والی پر سپینې ماڼۍ غږ کړی چې د لوی ناورین اعلان وکړي. خبرونه کې یو ځل بیا څو نور لنډ خبرونه. یمن کې داسې حال کې چې د یو اوربان په اړه نړیوال فشار په زیاتېدو دی. د حدیده بندري ښار کې سخته جګړه روانه ده. تازه رپورټونو کې ویل شوي تیرو 24 ساعتونو کې 150 کسان وژل شوي چې ډېرې ملکیان دي. داسې بریښي حوثي ملیشو د سعودي په مشرۍ ائتلافي ځواکونو یرغل په شا تمبولوي. د مصر اهرامات سره یو لړ نویو سپړل شویو لرغونو قبرونو کې لسګونه البته مومیا شوې پښې او ګونګټې موندل شوي دي. دا موندنې د قاهرې جنوب سقارې اهراماتو سره شوې او نېټه یې 4000 کلونو تیر ته ورګرځي چې لرغونی مصر پکې د خپل ځواک هسکه کې و. د بی بی سی یو پلټنې موندلې چې د روسیې رسنیو او چارواکو ګاونډۍ جورجیا کې د امریکا په مالي ملاتړ چلیدونکو لابراتوارونو په اړه جعلي او ناسم خبرونه خپروي. د روسیې دفاع وزارت او کرملین پلوه رسنیو د نجلۍ موده دعوا کړې چې د جورجیا وګړو ته داسې ناازمول شوي درمل ورکول کیږي چې پایله کې ګڼ شمېر خلک مړه شوي دي. امریکا پر روسیې تور لګولی چې بریتانیا کې د سالزبری زهر جنولو په څیر له ځینو پیښو په مالولو په موخه ناسم معلومات خپروي. د رپورټ کې کیسه ده. د روسیې ټلویزیون د امریکا په اړه یو بیړنۍ خبر خپروي او هغه دا چې د امریکا پوځ له تبلیسي بهر په یو پټ لابراتوار کې پر انسانانو تجربه کوي. لسګونه ناروغان مړه شوي. دا خبر ډراماتیک ښکاري خو آیا رښتیا دی؟ موږ په همدې خاطر تبلیسي ته ولاړو چې په دې اړه څېړنه وکړو. دا خبر د جورجیا د امنیتي چارو پخوانی مشر چې ماسکو ته تللی ورکړی دی. ایګور ګورګاردزی چې د کی جی بی پخوانی غړی دی د پر خپلې ویبپاڼې اسناد خپاره کړي چې ګواکې جورجیا کې خلکو ته داسې درمل ورکړل شوي چې له وړاندې ازمایل شوي نه دي او پایله یې مرګونې وه. So these are real documents. خو موږ هغه کس پیدا کړ چې اصلي اسناد یې برابر کړی وو او دای وایي چې دا خبره ناسمه ده. The whole world knew this program.
ټوله نړۍ پر دې پروګرام خبره ده. دا په جورجیا کې د هپاتایټس سی درمل و. دا عجیبه ده چې ښاغلی ګورګاډزی دا اسناد خلکو ته خولی او ادا کوي چې دا یو ډول ته تجربه وه. په دې درملو د شپږ دیرشو زرو کسانو درملنه وشوه او ښایي 200 مړه شوي وي. د هپاتایټس سی درملنه؟ هو، د هپاتایټس درملنه. د دې ناروغۍ د درملنې لپاره امریکایي درمل تایید شوي دي. په جورجیا کې دغه لابراتوار د چارواکو په وینا چې دا درمل یې خلکو ته ورکړي، دا درمل د روغتیا د نړیوال سازمان په لیست کې هم شته. دا لابراتوار د امریکا دفاع وزارت د دغې ناروغۍ د مخنیوي په موخه جورجیا کې جوړ کړی دی. مسکو ادعا کوي چې د امریکا پاوچ په لابراتوار کې دوه پوړه نیولې دي، خو د لابراتوار مشر وایي چې داسې نه ده او موږ ته یې ټوله ودانۍ راوښوده. خای دلته مزیرمه کړی وی امریکایی پوزیان دلته چرته دی؟ د روسیې د هغه ادعا پاړه څه وایاست چې وای لابراتوار د ډرون الوتکو پر مټ زهرجن ماشی خپروي؟ په دې اړه شواهد چیرې دي چې دا هر څه موږ دلته کوو؟ آیا شواهد راښودلی شي د جورجیا یادونه چیرته شوې؟ د ناسمو خبرونو پاړه خبره دا ده چې تر ډیره بریده سم ښکاري او سړی په فکر کې اچوي تر هغه چې تاسو پر هغه څه چې درته ویل شوي دي ژور فکر وکړئ. هغه ادعا چې مسکو یې کوي حقیقت نه لري، خو مسکو په دې هکله کومه اندېښنه هم نه لري. پر خلکو د تجربې کولو هیڅ شواهد نشته. پوهیږئ که اوس شواهد نه وي په دې معنی نه ده چې هیڅ شواهد نشته. هغه کس چې دغه کیسه یې پیل کړې، ایګور ګورګاډزی، هم شواهد نشي وړاندې کولای. آیا تاسو داسې شواهد لرئ چې ناتایید شوي درمل جورجیا کې ناروغانو ته ورکړل شوي؟ نه، زه هیڅ داسې کومه لیوالتیا نه لرم چې څه شی ثابت کړم. زه یوازې پوښتنې لرم. فکر نه کوئ چې دا ناسم معلومات دي؟ نه، زه نه پوهیږم، زه نه پوهیږم. بیا نو د ناسمو معلوماتو هدف دا نه دی چې کومه خبره ثابته کړي، دا نو په دې خاطر ده چې شکونه پیدا کړی شي او په دې توګه د حقیقت او افسانې ترمنځ کرښه راښکل شي. د جالي خبرونو په اړه مو د بی بی سي د رپورټونو لړۍ لومړی رپورټ کاته ورزو. د لوبو خبرونه راخلو. پیل کې فوټبال. د مانچستر یونایټډ روزونکی جوزي مورینو وایي په پرونۍ لوبه کې د فزیکي او ذهني ستومانۍ له امله تېروتنې وکړې، نو ځکه یې لوبه ورسره وبایلله. د لوبډلې ته مانچستر سیټي 3-1 ماته ورکړه. مانچستر سیټي اوس د انګلینډ پریمیر لیګ جدول په سر کې ځای لري او لیورپول نه دوه نمرې مخکې دی. چلسی بیا لیورټن سره لوبه برابره کړه او جدول کې پر درېم ځای ده. کرکټ کې بیا د ښځو په شلوریزه نړیوال جام کې هند خپله دویمه لوبه هم له پاکستان نه په 8 وکټو وګټله. په دې لوبه کې د پاکستان 8 لوبغاړي په یا لوبغاړي چې ټولې ښځینه دي البته په 133 منډو وسوځېدلې، خو هندۍ لوبغاړي میتالی راج 50 وکړه او شپږ توپونو له پاتې و چې خپله لوبډله یې بریالۍ کړه. په بله لوبه کې آسټرالیا آیرلند ته په 9 وکټو کلکه ماته ورکړه. د موټر ځغاستې فارمولا 1 لوبو سګنی موسم لسمه ګران پری سیالي چې په برازیل کې کېده، د دې سیالۍ نړیوال اتل لویس هاملټن وګټله. په دې سیالۍ کې ماکس وشتاپن مخکې و او خو له اسټابن اوکن سره په ټکر له سیالۍ ووت. هاملټن ترې ګټه پورته کړه، لومړی مقام یې خپل کړ. په دې سره مرسډیز په 5 پرله پسې ځل دا لقب وګاټه. نو بی بی سی پښتو را تلویزیونی خبرونه کرا سره ملګری د خبرونه پای شی بو کرا زی د جاپان یوې پوزی اکاډمۍ ته ورشو چې زده کوونکو پکې یو او بل سره ټیلا کول. دا ټول د پیړیو زړې لوبې یو برخه ده چې بتاو شي یا دنده را گزار کړی بولي. یو ډله له دنده دفاع کوي او بل پرې برید. د لوبې ګټلو لپاره باید دوی د دندې سره نوي ثانیو کې دغه سره مزکی ته را کوس کړي. ویسی خبرونه که از دمک بلکه پایت رسیدید. تر بله مولا مالی.